دا خبره به بے یری او بے خوف اگر چې دا جلسم سیدانو او پیرانو صاحبانو کړو که یو چونډای په دوی پکې ولګیم خپکیږي دنه زکه چې دین اصل د سیدانو د کور شه ٹھیک شو او شریعت تیرے گھر کی ہے شریعت تیرے گھر کی ہے حکومت تیرے گھر کی ہے شریعت تیرے گھر کی ہے حکومت تیرے گھر کی ہے سخاوت تیرے گھر کی ہے عدالت تیرے گھر کی ہے شریعت د سیدانو د کور شه دی مونږ څوکیداران او د دروازې مخ کې جارو والو والای پانګو کې هغه ورځ جلسه وا صدو نیم لکه خلق پکیو او یو لس زره پکې شیاګان ناست او شیاګان خپنه شي نو موریدلې ده په دې نه پوهېږي چې دا شیعه وایي څه بلا ده دا څه شی دی قادیانې نو موریدلې ده په دې نه پوهېږي چې دا قادیانې وایي څه بلا ده دیوبندې نو موریدلې یا دغه صاحب را پاسي علماء دیوبند استاد والله کبه دې 16-15 پويږي چې دا دیوبند څه ته وي یا بریله نو موریدلې دې په دې نه پويږي چې دا بریله څه ته وي تاس هغه یو سړی مړو قبر کې چې ته ملائکو تپوس کولو چې من ربک هغه ورته سر رب کې یو قب ډوډۍ بنئ وګه ما هغه سيزونه یې اوس کما ته وایي چې دا دومره لوی امراض او دومره لوی بیماری هغه زه په یو غنټه کې ستاسو مخ کې څنګه ویلې زکه و یو زخم نه دی چې بجوړ شي هزار زخمونه می پزړه دي مړ بشم یو زخم نه دا دومره بے ضمیره قوم دی د پاکستان دومره بے ضمیره چې د دوی مثال د زړې ګډې دی چې چا ورته شین بوټه د جوار او خود هغه پسې به ناره تاسو لوړګینی د وبو مطالبه د چا نه کوي چا نه کوي تاسو هغه لوړګینی نه یې هغه نه یې چې د لندن نه نیمه روانه شي نو دلته ورته تاسو لکونه روپۍ هغه ته د متیازو په ځای لګول تاسو هغه نه چې گورنر په دوره راځي نو په ګډانو مرتبلو پټیه چولی او صاحب لاس په تیر کا چې خدای مبارک تب وای چې دا گورنر داسې د نظام الدین اولیاء خلیفہ دی چې دغه دا څورته وي لاس په تیر کې چې مبارک زبا مطالبه ولیکم زما چې په خار کې کار پیښ شي او د پیښور افسر ته ټلیفون وکم چې دا کار ته سلیری ګنټه کې ومکا ته بیا د ځان تماشا وکا تاسو حال ز ګورم چې دا ځان ته څوایي نو په ګنټو به یو دونی می چټا کواله کی تناستی هو چې صاحب لای نه لای قربان یې شه دا صدقه پری دور نه چرته پوخ سره کی ولیدو
جو بسو एर کو کیڑے جماعت تا قربان یہ ایسا گئی دا پاکستان دا حکومت خوئی دے قوم خراب کو تاسو خراب کرو دا زمون نوکران دی وہی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی و چراغوں سے ہے روشن. ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی و چراغوں سے ہے روشن. ویسے خودے دخاور ڈیوان مما اور ستا پکور دے چراغان جوڑی والے تدک میں مور بچے واللہ کا دے پریدم تاسو پوئی شوئی نارزیدانو مطالبو خبرہ نشتا صفاو آئی چیاو بغوارو بلوارگی کے پہاری او کور کے او یہ رانا خدای راستی کا دا تورخم دا جمروت پا مزیرہ تیر شئی دا تیری دی با درہ خیبر ورطا خیو درہ خیبر والا خود دا مگوری چالکا زمون خزو پا خیبر کے زدم ستاسو خزو دا سی کری او منگی پسری کری شرم دلو تاسو پوشی نارض میں داؤ کہ زما پا ملک زما دا ملک پیداوار نن بجلی زما دا ملک پیداوار دے پما تا گھنٹے بدی او پا اسلام آباد باندے بند نہیں والے پما گھنٹی بجلی بندی اور ستا کور کے آٹومیٹک جنریٹر لگی دلی دی چی بجلی لارشی آٹومیٹک جنریٹر شروع شی تب پرانا کے ناستے زب والے پتیار کے ناستے تو تاسو خلق نہیں ایک تاسو بر ڈیکسنی دی آریو سڑے چی سار گورے صاحب مخ پہ خور براوانی بس ماضی گر سب دنیا لوٹ را لوٹ گئی بیا د شپې غوندې د ګیدړ غوندې کور تراشي شپتیره کې سار بیا وځي نه د ملک غم دی نه د قوم غم دی نه د دین غم دی نه د مذهب غم دی نه د اسلام غم دی. تاسو پوه شئ په خبره مونږ به کم و یو د هجران غمونه بل د پاکستان غمونه یو د هجران غمونا بل د پاکستان غمونا دغه دواړه باز غمم ترکما یا محمد عربی یو زبڅوک نن خستا ملک خسی شو دو اوگی په پاکستان کی اوگی اوگی پیجنی لوگے والی لوگے دو فوجیان او ملیان او پیران ایک شو فوجیم تر سپیگمو ڈاک کرو ملیان علم دا دا سود دا زکاة پیسے اور مخامخ کری ٹھیک شو او پیران و صاحبان علم دا لنگر پر شکل کے درے والا مارش نو پیمان ہوا ہے کہ ماڑا خیٹ جنگ کولے دو شہد چی افسر والی منگ پہ در رشوت نامکی چی زی والا نو منگ پہ در زکات نامکی اور چھ بزرگی والی پاگے بندے ہدیہ تحفہ پیشکش داد سد زکات پیسی ننستا ملک خسی کی گی لگیا دے پا 200 کالا کے پیرنگی اسلام دمرا نو شرمولے لکا پا 10 کالا کی چیزی اولا کو شرمولے 5 نکاتی پروگرام
پدیلار راتلم نئی روشنی سکول پدی دھوکہ کوئی لگیا تاسو دھوکہ کی گئی نئی روشنی سکول راش استاد ایجنٹ سے دا بی او ایم میں الکانو گورا کلرکی ورطا نہ ملاوی بابو گیرات ورطا نہ ملاوی گی نو کنئی روشنی سکول کے سپین گیرے تو پا اے بی سی ڈی باندے پوئی کے نو پا دبت سکے ست مرل سکیم دائرہ استے دے خلق در پا در خاور پا سرور پسی گرزی جی وہ مرلے راتے ویلی مالی وہ مرلے دا ٹکے بٹوم کڑے ہو چی زبر روٹی کپڑا مکان خلق و تور کوم لاڑو تورو خاورو تنے چالا روٹائے ورکڑاو نے روٹی ورکڑاو نے مکان ورکڑاو دغا سے دا ست مرل سکیم ہم دے دا وقتی طور نغاری دی سیباری ہو چی راضی ڈب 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 دا چوکیاتگار مداریان دی پیٹاری خیر خلقو توئی دے پیٹار کے دا سے مار دے چی 200 اخپی دی او سلور اخلی دی او اتری وگونا دی تاسو وائی چی دے کی بچی دا دی مار دواز دینا ما دا دارو جوڑ کری دی چی دا دار مرض علاج دے قیمت صرف 5 روپے آ دارو چی پخل کو خرچ کی چی پیٹار نصر لری کی آگے کی دمرا چمچو رہے ہوں داغا دا چوکیاتگار مداریان کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں زباں پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زباں پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں یا آج کل بت آستینوں میں پجبا اسلام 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 اور پسرونوں کے دو کفر بازاروں نہ جوڑ زباں پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں یا آج کل بت آستینوں میں پجبد اسلام نارے او پسرونو کی د کفر بازارو نہ جوڑ دی وی داغ د رسول اللہ د زمانے منافقان دی چی پترخ کے بے بوتان نیولی و ولاڑ با پیغمبر پس پمانزو اسلام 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 دا اسلام سے شہدے عزیزانو پا کلاو غبونو آورے دا پاکستان تبائی ماتا دا سے رناخ کاری لکا دا رناورز پا کمل کے چد قرآن او دا حدیث دا محمد رسول اللہ گندے قانون موجود وی او دا غا ملک فیصلے دا پیرنگی پا قانون کی گیا غا ملک با تباہ کی گیا او غر کی گیا قرآن گندے قانون موجود او استاد ملک فیصلے دا پیرنگی پا قانون کی استاد دا پولیٹیکل قانون ترسا دا پیرنگی قانون دے کرنے ترسا بیا تاسو قوم مشران دا حکومت افسران پیسے فیصلے دا ملک پر رشوت کئی او استاد قوم ملکان پس کئی پسے کئی پس پس سے دا پس سے دی دا پس استاد مور پا داج کے راگلے غلو کزتا سپریدم
زه په پاکستان کې د ایران غوندې انقلاب غواړم، د ایران غوندې 10 کروڑه پاکستان دی چې 2 کروڑه مې حلال کړي نه والله کدا 8 کروڑه د سړي زامن 2 کروڑه ورانیږي او ورته 10,000 په 70 راوړه او 10,000 ته راوړه 2 کلی تباہ کیږي 60,000 په 70 راوړه او 60,000 په 70 راوړه. پاکستان افسران مون غریبان کافران کړی دي چې پر رشوت فیصله کوي. ستا د ملک دا مشران مسلمانان دي، دا غټي غټي کولې چې په سر زمون په درکه زه د درې اوسیدونکو زمون په درکه هغه ورځ زما د زمکه جرګه کړې ده او هغه ملکانو 60,000 روپے زما د تر د زوی ناغستی دي او 60,000 دابل نواغست. مالک دا ولی وی چې استاد چې دا ولکو څه خرو مالزمم والله کا دریوالو ملکانو پرېد چې تاسو نه مې پرتګونه نیوستي او په لوړ او په سما مې په شرمونو نه یې شرمون بغیرت تاسو خلق ولی ګرموي نور خلق ته بد ولی وای ولی خدایو غلدی افسر په کورسای کې ناستو وی خوړه او تاسو جرګه په میدان کې پزمکه کې ناستي غلمو خوړه دغه غلدی چې ته مردار شي زده د قبر سره ناستم یا د جنازې سره او صاحب دغه غلدی زی بیا د سقاط په شکل کې خورم ته مردار پروت خدای وی یا الله تواره جنتونه نه خدای بیړی غرق کی د کور وران دا پلیت مردار دا پودری دا شرابی دا غل دا ډاکو دا د قوم او د ملک ټیکو خړلو والا پودرو په پیسو کې چې ته زکات وباسه او ما ته راکې په دغه پیسو به تازه وبخلې شو. وای شراب نن اعلی شراب ستا په قبایلو کې خرڅيږي ورشي جمرود او درا دای دی پودې لوړګي نه خبر نه دی پودې دا شراب خرڅون کې پلیت چې مردار شي او صاحبان راغلي دي دوا کو چې خدای وې بخې ما خان زه چلار شم درې ته دوا کو چې خدای بخ زورتم دعا وکړي چې الله پسلور بولی کې قبر د لړمان او تنور کې قبر د اور تنور کې دا د قوم او د ملک او د ملت دشمن ستاسقات ما په زندګۍ کې سقاتونه او زکاتونه د چانه دی غستی په زندګۍ کې مزدوری میں کړه دا تجارت میں کړه محنت میں کړه ترنه پورے قوم توکړی برید ګرځم والله قاعده زیاولک داغه بوره خزه پروام لرم محنت کو زه چې خپل روټه خورم ستا څه پروا کوم ستا د خیبر یو څو مالدار دي ما ته وی جی مونږ له په نظر نه ګورم زه ستا څه پروا نه د روټه تمدار دي نه د جامو دي نه د پیسو دي نه د صادر دي نه زتا لولي برازه رحمان بابا ته اورنګزیب بادشاہ وي چې کله کله زما دربار ته راځه هغه وې زه ویاو ورته نل پترخ کې مې جانال پلاس کې مې جام دے نل پترخ کې مې جانال پلاس کې مې جام دے
زکا اورنگ دا زمانے زما غلام لے اورنگزیب بادشاہ زد محمد الرسول اللہ تصویر پترخ کے گرزوم پزڑ کے گرزوم او د میو جام پلاس کے گرزوم اورنگزیبا واللہ زتا خپل غلام گنما نو غلام چریم گویا کی قربان آقا غلام تا نرازی تا زما غلامی زبو والی تا ترازم نو عزیزانو عرض میں داو چی غگونا کلاو کئی غگونا کلاو کئی ننستا پا ملکے سمر فتنے او فساد چے مونگا خلقو پا دے قوم کے دے دین پا ناما چولے دے دمر فساد و فتنے پا مقدس مقبل دے کی نشتی مونگا چولے تاسو قوم مونگم دے دین پرنگ کے دو ککو مونگا